السلام علیکم دوستانو. هندوکش ستورو په شپږیزه کرکټ لیګ کې لومړنۍ بریا خپله کړه. د هندوکش ستورو په خپله دویمه لوبه کې د پامیر زلمو لوبډلې ته ماتې ورکړه او په شپږیزه کرکټ لیګ کې لومړنۍ بریا خپله کړه. همداراز پامیر زلمي بیا له دویمې ماتې سره مخ شوه. د شپږیزه کرکټ لیګ اوومه لوبه نن د کابل کرکټ لوبغالي کې د هندوکش ستورو او پامیر زلمي لوبډلې ترمنځ ترسره شوه. د لوبې پیل کې زلمي د لوبې پچه وګټل او ستورو ته یې د توپخنې بلنه ورکړه. هندوکش ستورو په ټاکل شوو 20 اورونو کې د اتو لوبغاړو په سوځېدو سره 188 منډې وکړې چې له ډلې شبیر نوري 48، حضرت الله عزازي او عثمان غني 32 منډې وکړې. د پامیر زلمو لخوا سید شیرزاد 3، شاپور زدران 2، رحمت شاه او دولت زدران یوه وکټې واخیستې. د 190 منډو هدف په تعقیب کې د پامیر زلمي لوبډلې په ټاکل شوو 20 اورونو کې د 7 لوبغاړو په سوځېدو سره 139 منډې وکړې. د 90 منډو په ستر توپیر هندوکش ستورو په لوبه کې بریا خپله کړه. پامیر زلمي لپاره رحمت شاه ډېر زبردست توپخانه ترسره کړه، 1 منډې وکړې او غمي زدران 23 منډې وکړې. د هندوکش ستورو لخوا نه بیا فطرت خاوري 3، حمید حسن، عبدالله عادل، زبید اکبر او مسلم موسی یوه وکټې واخیستې. د یادولو وړ ده چې هندوکش ستوري او پامیر زلمي په لومړي ځل په شپږیزه کرکټ لیګ کې لوبېږي چې دا د دواړو لوبډلو دویمه لوبه وه او هندوکش ستورو بیا په لومړۍ لوبه کې بریا خپله کړه. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ، که په دې چینل کې نه یاست د چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.